نشته نه په پخلنځي کې څوک شته نه شمس شته نه بسر کې شته حیران پاتې ما چې څوک زه به لیدونکو سره روغبر وکړم پسته به ګورم دی سره چې چیرې دي د شمشاد نړیوال تلویزیون ګرانه قدرمن لیدونکو او په ځانګړې توګه سپوږمۍ خپرونې مینهوالو هدا چې روغ جوړه او خوشحاله اوسئ خوشحاله یم چې زه فرشته عظیمي البته څوک نشته چې کله چې راغلل به درته وایم چې اشما جان او یا بصر کې ستاسو په درنو چوپړ کې حاضر یو شاید اینو په دې هیله چې تر پای سره مرتیا وکړئ قدرمن دوستانو سپوږمۍ خپرونه ده په دې هیله چې تر پای سره مرتیا وکړئ او دا خپل ښکلې خپرونه تر پایه وګورئ او د لیدونه خوند واخلئ قدرمن لیدونکو د تل په څیر په خپرونه کې یوازې نه یم ما سره درو قدرمن میلمه ده او څوک هم نشته نه بسر کې شته نه حشمت په پخلنځي کې شته چې کوم خوندور خواړه چمتو کړي نو زه به خپل چمتو کړم زه به پخلنځي ته لاړ شم چې بسر کې څه شي راوړي دي زه بسر کې شته ده زه نن ډیر په غوسه یم او تا ته دما پتی خاطر چې تلک پرونه صحیح مختبیای او ک د اسمت پره کا مخ پرونه مختبوزی اسمت می چې پاره خو د پرونه نه د سر ډایرک وته مو ته بسر کې چې ته پخلنځی کې سکه زغ پلا شپاز ما واګه په خوای شما د پیازا په خوای شما هغه په خوای شما رومي په خوای شما نو نو چې په خې کې هغه په خې هغه خو په خې رومي څنګه سره رومي چې اول د میکس کل بیا مالګه پوچا مرچک پوچا بس خوان کی یعنی پارخ پرونه کې دی ویل چې زه اشپزیم زه اشپزیم لاف دې ډیر به وسونو ما فقط شي اشپزی کې ما استعداد خسته پویانه میلاست را وړه ده لاستیک یو خسته دې مې ده تڅ ساده خبره کوي سوخنه سوخنه د تخصص اخسته سوخنه ماستری اخسته په اشپزی کې ګوره یو پرشتي و خبره ده اشما د مو سره بدمشي کوله د ما شاګرد د تلره میکړو دا منی حشمت بدمشي کوله ستا شاګرد وو ته او چې تم په وخت راشي خبرونه ته تام دل لري کوم ما مرکه او دومره زور لري او بسر کې چې نن پخلنځي کې نن چاشپزي خې سر ډول خواړه چم ته کوي د خوندور خواړه نوم څه ده او کوم لازمه مواد سي دي څنګه چم ته کوي ا دغه ما کړای ده په چینایي ژبه کې ورته چینګم پنچا اها یعنی کړای نوم ده او کا په افغاني ژبه کې ورته کړای ورته وایي او غواخه چمتو کوم دته غواخه چمتو کوي لازمه مواد سي دي لازمي مواد مرچک ده بانجان دي ده پیاز ده یو میکس کوي غواخه ور واچو بس خلاص اوه او باکه او باکه اشما جان راغلی په خیر راغلی په روان ته څنګه اشما تل راز جوړي په خیر او سات ته خدا او ما ته صفات کو دا اوس او غیبت نه ده کړی غیبت ده دي لک جنجال و تاسو جنجال په دی چې زراغل مخبرونه کې څوک نو په خلنځي کې هم څوک نو بسر کوي چې ما دا نه وخت راته د ته ما شکست ورک زراغل مو شپزې ما تکړه شپزې ما نن غواړم چې خبرم چیکن سره قمی په چنای ویل چې دا غواړم پرشته خو ار وخت ما په سر تاسو سره ټوکی کوي زخ په لا ټوکی ما او دا تاسو راز نه غواړم چې تاسو سره مې رابطه کاته شي زه ستاسو شاګرد یم اولم یم بیا هم یم خله ګوستا شوایم لګ نمبر راکوي اوس دا خو دا نمبر خبر ته خو بل خبر دی وکړه چشمد می نو ته په ټوک نه پیګی دا په ټوک نه پیګی نه دا ټوک یعنی ټوک دی دا ټوک دا ټوک تا سره ټوک نه لرم خو د ما سره د سره ټوک لرم کنه ما سره زه خپل داخل ته ولارسم یو ته ولار شې چې دې څه کوي چشمد لره په خدای نه نه زه تسلیم دا چاکو مکو بنار اخلي زه تسلیم یم درته صحیح بس صحیح ده خدای وبخا تسلیم شي هو تسلیم شي نو غټ غټ خبرې نه کې نه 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 ایس ایس نو غلک بیا نو غلک ده خاش ما جنه په خیر اخ خبرونه ته چیرې وینن او په خبرونه کې څه چم تو کوي د دې خواندور خواړه نوم څه ده او څه ډول چم تو کیږي لازمه مواد څه دي ها زه بیرون کې هم چای می دم کړ نن خوارم چې چیکن وینګز چمتو کوم چیکن وینګز دا چیکن وینګز چې دا ډیر مینوال لري دا د چرک وزارې ده دا به دغه رقم ټوټه کو او کله چې ټوټه شو د کې سره مرې تور مرې مالګه او اوګه هوګه باید خو وته کو خو مایده کو د سره خې او زای مکس کو تر هغه چې دا اخته چې کله چې دا اخته سو یعنی غوخه لګ نرمه سو بیا اوړه کی اوړه کی خو اوړه ورکو دغه رقم چې اوړه ځان ته جذب کی خو اوړه باید ځان ته جذب کی بیا دینه ورسه غواړي کی باید سراکو کله چې غواړي کی سره سو بیا دینه ورسته بیا ورته ساز جوړو چې هغه ساز د لک یا غواړي یا لک کوچی هغه کرای کی اچو د چلی ساسا چو چلی څوک چې ترخه خوري
چلی ساس یا آت ساس واچه سوک چه دمر ترخان اخری بیا کچپ نه هم کواشی چه کچپ نه هم استفاده او کی دا باید لک سراسی دا کلک دیر لک سراسو بیا آغا ساس را کلک چه دا واری که سراسو بیا ساس را یوزای مکس کهو و نوش جان کهو دیر خواه دی یعنی په خول ترکن معلومی گی چه خو خواندور بایی پا دی شد چه ته خواندور چند تکر خواندور خواه دا خود نو دا چکن مکش دیر مینوال هم لری دا دی کم زی خواری دی؟ چکن ونگس چه ده ده خود معمولا در اندیا که استفاده کهی او سو اوتالونه ده چه ده مشهور اوتالونه چه ده آقا که در استفاده لری یعنی خارج پا هر ایواد که اشتون لری پا افغانستانم که اشتون لری اوتالونه که نو هر ایواد که اشتون لری یعنی ده چه ورتوائل شد چه ده دست یا اوهام خوارده ده چه هر زای که پیدا کهی در پخپراوانی که قدرمند ملمن لارم پخپراوانی که راسره یوسف امین زازای سیاسی او نظامی کارپور راسره ده خبر اتری گیمونه با پخپراوانی که ولرو تاس کولیشی چی دخ کل خپراوانه ترپای او گوری او دلی دونه خوان مخلی پیدهلا چی ترپای راسره مرتی او کدی دیر خبر با نکا او ملمن با هم دیر پتاما نپریگدم بلنا با ارتوار کن چی پخپراوانی که سیدیو تراشی تاس تخر خلاص فهم زازای سب دیر منه چه بلنه و منه رغلی خبرونه تا پخیر رغلی ای تاس نمانه نه دی تاس دی برنامه طول و کارکون کو دی تاس نمانه نکم چه زمو دعوت کلم ده خیسته برنامه دی پارا او دی تاس دی طول و تخنیکی هم کارانو او دی شمشاد تلویزیون مشرتابه طول تمو نیکیلو اعترامات ولا نکو مهمدار است دی تاس دی کلی برنامه لطریق اخپل ولسته اگر که بوطن که دی کردی و بوطن بحر دی هم نیکیلی یا احترامات رو تولاد میکنم دیره منو نه زازه سب داره توایی است چه امداشی بس سیشتیا لاری چای که قوا یار قوا بخایی قوا خواخی گیمی و دیر خوا اشما جان و یو گلاس خواندور قوا چم تو کنی زازه سب بنوشی جان که منگه با خپل پختن فکر میرمانی با خامده خواه زازه سب پفل که دار توایی است چه مصروفیتون سرسنگی جوان سرسنگی سنگ تیریگی مصروفیتونه خوش کردی خدی مصروف یو دیر مصروف یو ځکه چې هم باید الار رزق خپل کورنۍ بچان ته ویسو هم باید په ټولنه کې اوسو هم د خلکو سره باید اوسو هم په خپلو د رسنیزو فعالیتو کې په رسنیو سره د خلکو آواز د خلکو دردونه انعکاس کو او کومی تجربه چې لرو هغه د خلکو سره شریکی کو یو خلکو ته مثبت ذهنیتونه ورکو نو زه په مصروفیتو کې په دغه اخته یم او ټولنیز فعالیتونه مې هم دي ما ته خوند راکوي چې په ټولنه کې اوسم خلکو سره اوسم د دوی ستونزې واورم څه مې چې لاسه کېږي همکاري ورسره وکړم دا زما مینه ده دا یې ما کار ده د هېواد سره مې مینه ده مصروفه یو د مصروفیتو نه زه خوند اخلم ډېر ښه الله تل خوشحاله لره زازی صاحب درته وایاست چې د افغانستان په کوم ښکلي ولایت کې دې سترګې پرانیستې دي زه خو اصلا په خټه باندې د پکتیا ولایت یم د اریوب ځاځی ولسوالي مګ هم پیدا شوی یم په کابل کې پیدا شوی په کابل تقریبا د مونږ ژوند په کابل کې د یو سلو شلو تقریبا یو سلو دېرش کاله کېږي چې په کابل کې مونږ دلته استوګن شوي یو راغلي یو د پکتیا نه په کابل کې اوسېږو اوس هم په کابل کې یو ډېر ښه زازه صاحب د زده کړو په اړه راته وایاست زده کړې مو چیرې سرته رسولي زده کړې مې خو ابتدایا درس مو مکتب مو د کابل په زاړه ښار کې اغه اصلي کابلیان چور کې اوسي اغه کم د کابل کې مسي زول خار نو اغه د چاوکو دغه منطقه کې د کابل مرکز کې ده نو آلته مې اشخان الفان یو سیمه ده زیارت ته چې اغه مکتب هم په نوم د اشخان الفان مکتب ابتدایه مکتب یادېدو هلته مې ابتدایه مکتب ویلې دی بیا متوسطه مې هم همالته ویلې دی نو بیا لیسې د پاره لاړو تر دولسم صنفه پورې انصاري لیسې کې مو درس ویلی دی هغه نه وروسته چون ما علاقه لرله شوق مې لرلو د نظامي زده کړو سره غوښتل مې چې باید زه د افغانستان د وسله وال پوځ کې افسر شم
دائما یو شوق و هغه د مون کورنۍ مشر ترمو هغه په پاوز کې و ما به ډېر زیات خوښېدو د سلیقه او د رفتار د عسکري نظام مې ډېر خوښېدو او دا هم ډېر ښه با نظمه با ډسپلینه سړی و د دې دریشې د دې حرکات د دې برخورد نو زه دغه ته مینهوال کړم چې زه هم باید افسر شم نو بیا په خپلې خوښې ما د کورنۍ تشویق هم د مشر ترمې سره و او حالات هم داسې و چې باید زه خپل دیواد هم دفاع وکړم او بلاخره سلام علیکم د تاسو مجلس ګرم ده زما سلام علیکم څه وکم وکیل صاحب او د مخ په معنی ګوره دا پرشته علي غازني چې ده دا په کټ خبرې کوي چای زه راوړم ډوډۍ زه راوړم او د ما سټایل ته وګوره د پکتیا سټایل مې ویلی کپی کې دې کړی وي بالکل بالکل خولۍ دې د قندار ده واسکټ دې د پکتیا ده رنګا رنګي رنګ باید دا زه چې دغه خبره کومه کوم دا ولس باید واوري بالکل زه ډېر پوه سړی یم او دغه زه چې ام شموله جوړ نه کړم بل لکه نه جوړېږي د جنګ او جګړو نه ماته هیڅ چې جوړ نه کړی اما شموله چې جوړ نشي اما شموله ته جوړ جامې ته یادوم او جامې نورخي بالکل مننه شکر دا چا نه تراوړو کوا دی وخت کوا مې راوړه مننه لګورستا بزر ته کړایې مې راوړه ما که چی پونچی د چی شنو ده چنګن وینس دا یو وخت کې مخارج کې وخت راو ژوند نکاو بیا مې دا شان زکړي خونومونه ناراضي نو په ژبه ښه صحیح پويګم چې مثال چی په خاوې پويګي حیوان د پخ نه کړ په لګیا ما دا چې د او چا مې یاد به وتلی افغانستان وضعیت داسې ده نو چې دا نو زی خو په خول طریقه باندې دا یاد به وتلی نه یاد نه لګیا ما ته مې استاد وي شکر نه استاد لګیا دا اشنا تاوري شاګرد استاد شاګرد نه استاد زه به لاړ شم ته تاسو سره خوړه چا ته ته به ما خوړه چا ته ته یو لاړ شم دما به موخنه نو می واخله نو می واخله چیکن وینس ان چی وینس یعنی چیکن وینس ها چی وینس په پام دې چې نه جبه باندې دما خسته شي او من شیو کمپاین چی وینس قدر مندین کو څنګه چې بسر کې وخت په ویل د دمه د خبرونه دمه په چنای جب ویل زما چنای جب زند کنه ما هم ویل چنای جب کې ویل چې خراغلات خراغلات تاسو هم قدر مندین کو قدر مند دوستانو زبر به خبرونه دوام لري زازې سپشته او پات پختن لا پات دي زب زازې فنه د پختره وکړم چې سپر مخه شو چې راغلی سیاست ته سیاست ته مخه کړه آیا څنګه چې تاسو ویل چې زما خپل شوق ستاسو ځان له خپل شوق او د کورنۍ فشار هم یا د کورنۍ غوښتنه وکړه څنګه بله خبره مې نیمګړی پاتې شو د بسر کې لاسه کړم بسر کې کافي راوړه نو مام له کافي ډیر خواندم راکې نو ځکه ورته غلې شوم هغه دا څه و چې زه به بعد غنه د دولسم صف د انصاری لیسې نه لاړم عربي پانتون ته بخانه غواړم دغه نه مخکې ما غوښتل چې زه پیلوټ شم زه پیلوټ شم خولاړو هغه د سہی هغه رانه خستل معاینات رانه خستل ما ته هغه وخت کې راتوی چې په سترګو کې تکلیف لري ته نشي کېدای نه دغه نه واسطه ماسته مون نه لرله یعنی پیلوټ کېدای نه شي په نو دې سخت ما ته هغه راغې ځکه شوق می وغه بل ما ځان څه چرت وایلو چې دا څنګه وکم ما چې راځه داسې مسلک انتخاب ک چې د تیاری ولم نو چې پیلول نشم اتمنه ولم بیا نو هغه زه راغلم به مسلک انتخاب کړو توپچی دافع وا دا مې انتخاب کړو چې دغه د هوایي ځواک سره لري نو بس هغه نه فارغ شوم بیا په وای قواو کې مې د نن تر سره کړل ته زازې سب څنګه چې دی ولا چې کابل کې پیدا شوی او د پاتیا ولایت د ماشوم ته د چیرې سرته ورسېد کابل کې کابل کې یا پاتیا کې پاتیا ته بدلو خو په کابل کې ز پیدا شوم په کابل کې درس مې په کابل کې ویلې ده ژوند مې په کابل کې کړی ده زازې سب دا راته وایي چې هدي ژوند خدای کا نظامی ژوند یا د سیاست دسته چاکه چې
ما خلن فکر سره ګوره ما د وسلوال پاپ سره می شوق لرلو لارم امغه مسلک می ځان ته انتخاب کړو مثال دی واتساب مینه ده د خلکو سره می مینه ده نو د دوی سپاتې شویم دغه خپل تا ذوق او علاقه چې چی سلری بل اخر امغه شیطان جوړیږي هغه ده ما ځکه چې علاقه وا چې باید خلکو سره وسم په اجتماع کې وسم کوشش ما همیشه کړی د عذاب سره د مدني ټولنو سره کنه قومي ساختارو سره د دغو سماړي کې ساتلی دي همیشه مې داسې فکر کړی دی چې زه باید یو څه وکړم زه باید یو تغییر راولم زه باید یو هڅه وکړم زه باید یو څوک د هغه خرابې لارې نه ښې لارې ته راولم زه باید خلکو سره خپل هغه تجربې شریک کړم خصوصا دغه فکر هغه وخت ډېر دقیق راته پیدا شو چې موږ مهاجر شو د مهاجرت هغه بدې ورځې هغه تېرې شولې د وطن درد راسره و د وطن ولې د وطن نه کېدم اگر چې زه پخوا به موږ ما تحصیلات هم هلته شوروي اتحاد کې کړي دي بیا به کله وارې موږ تجارت هم کوو نو کله چې زه بهر به تلمه ما ته بهر د یوې هفتې دوه هفتو نه زیات خوند نه راکوو بیرته به د هیواد ته راتلم د هیواد به هیواد به خفه کېدم ځکه هلته یو سهولتونه یو څه وو بالاخره چې دا مهاجرت شو ما داسې فکر وکړ چې اول خو داسې موږ نیت نه لرلو چې دومره به مهاجرت اوږدیږي که نه نو بیا چې خبره اوږده شوه نو ما ویلم چې ولا دا وطن درنه پاتې کېږي وطن پاتې کېږي بیرته راستنه شو افغانستان ته او دا غزاو خلاقه می بلاخره زه خلاص ځان تا غن وایم چې کوم سیاست مدار یم یا غیم عادي سره یم مدا کدغه ته سیاست او اچ دی وطن ستونزې او دی وطن دی پاره دی خلکو دی پاره او د جهان په کوم روان دی او دا فقط یو تجربه وا او تر زده کړو نو زه ځم ته سیاست مدار نشم ویلی هغه ډیره مشکله ده او بل دغه سیاست مدار باندې لږ حساسیت هم لرم دغه نامه سره په دې باندې چې هغه ده همیشه دوی دروغو سیاست کړی ده د هغې موږ تجربه ده ما تجربه ده خ همیشه دوی هغه څه چې ویلي دي په هغې عمل نه ده کړی فکر ده کاغذ کې یو څه ولیکي مرام یو څه وي هدف یې بل څه وي لیکلي وي که نه بیا عمل کې بل څه وي نو دغه نه زه لږ حساسیت لرم خدای دانی کې چې ما ته څوک وایي چې سیاست مدار زه عادي انسان یم د دغه ټولنې هغه یم مدا د دې ټولنې غواړم چې دغه مشکلات ستونزې په خپل کلچر په خپل فرهنګ په خپل افغانیت باندې مونږ حیار کړو دای ما هڅې وي علاقه مې ورسره وه او هغه نظامي برخه کې هم ځکه نظامي یم نو ځکه ما ته وایي چې سیاسي او هغه نظامي کارپو داسې سیاست مدار نه یم خوندم نه راکي ډېر ښه زازه صاحب یاره ته وایاست چې آیا غواړئ چې اولادونه مو هم سیاست مدار شي نو که دوی هغه ولري چې ورته وایي دا ظرفیت ولري دا خو ډېره لویه حوصله غواړي بالکل ډېره یو لویه حوصله غواړي ته به کنځلې اورې ته به بد اورې ته به سپکاوی اورې ته به مثلا عکس العملونه اورې ته به هر چاته غوږ نیسې د هر څه نظریات به واورې بالاخره هغو ته به قناعت ورکوي حتی داسې مسایل هم شوي دي چې قناعت هم نه کوي بیا خصوصا په افغانستان ټولنه کې که نه دا د ډېرې لویې حوصلې کار ده نو که چېرته ما اولادو کې دغه حوصله وي نو حتما خپله ځي یمې خواته زه خو هغه نه ده یعنی ما داسې کومه رشته نه ده لوستلې که نه چې کوم سیاست رشته مې لوستلې وي دا د ژوند او د تجربو بالاخره اگر خپل خدای پاک چاته څور کړي اگر خدای داد ده خدای استعداد نیو بالکل اگر خپل مې خواته بیاي او که چې دتا د خپل استعداد په مقابل کې ولريږي بل کار وکي بیا غنو لږه مشکل زاده سره ځینې کسان مې چې د نصیب او قسمت خبره ده او ځینې کسان مې چې هلې ځلې باید وکړي کوشش باید وکړي او ځینې کسان مې چې باید صادق اوسي دا څومره رول لري مثلا چې تو غواړې یو مسلک وټاکه یو ځای ته ورسېږي یو پوست انتخاب کړې مثلا تاسو چې راغلی سیاست ته دې کې صادقوالی په کار ده یعنی صادقه اوسې هلې ځلې وکړې حوصله ولرې څنګه چې تاسو ویله او تاسو یوه بله پوښتنه هم لرمه چې په هر حالت کې تاسو حقیقت وایئ
چې کله د حقیقت ویلو عمله یعنی ګواښل شوی ایما شخصي نظر ده سیاستمدار باید حقیقي انسان وي حقیقي باید وي د دې دروغو کار غلط کار ده او پایلې هم غلط دي هر کار باید د سی لکه او بو غونتي د ګلاس کې شوی ګلاس باید د باز اوس ګلاسونه د رنگ دی هغه دي چې نه معلومیږي لکه هغه چای هغه چای د شي جوس بي معلومیږي چې ګلاس کې ده سیاست هم او برخود دی واد سره دی خلکو سره چې تی کوي بد هم ده شي اوسې قطن دروغ مینه خوخیږي قطن مینه تو څوک چې دروغ وایي بي خي زه بي خي عصبانی کیږم فکر دا غین لرم مګر ما وسلا کوم ما باندې تاثیر کوي بد تاثیر کوي حقیقت په هر شرایط کې وایم اته که ګواخونه یو ګواخونه مو راته شوی دی او اوسم بازي د مسائل شته خو اته خبره د قسمت تقدیر وکړه کنه زه په خپل الله باندې ایمان لرم زه په خپل هما ایمان خو زه فکر کوم ماته د سوالو کې خبره زما یان یم په الله باندې دا کیدا ایمان ماته لږ ضعیف کاری زما یان یم په خپل الله باندې او د چانه لريګم نه او ماته مې د مسلک مې اجازه نه راکوي نظامي چې چانه وي ریګم او زه کوشش کوم چې بد کار ونه کوم چاته ضرر ونه رسوم څوک را نه خفه نه کوم ازورده نه شي د دنیا دوه ورځې دنیا ده نو دغه مسایل ته بد شوه د قسمت و نصیب تر اوسه پورې زه فکر کوم چې د ما سره د ما د پلار و مور و د مو استادانو دعاوې دا ماته ډېره مهمه خبره ده بالکل او دغه قسمت و نصیب باندې د ما په ژوندانه کې داسې ما څه نه دي لیدلي ځکه چې هر څه کړي دي ما خپله کړي هر څه مې چې کړي دي یو چا کومک راسه کړی ده ستا خپل کوشش و بالکل هر څه چې راسه کړي دوستان هم راسه کړي دي یو څه چې ما په ژوندانه کې ډېر ارزښت ورکوم او باعث دی ما د موافقت هم په ژوندانه کې دا شوی دی دوستان خه دوستان خپل نه نیولې تر پلار و نیکه پورې زه هم د اوس هم په دغو ډېرو اقتصادي ستونزو کې په مشکلاتو کې زه چې کار کوم خپل ځان ته هغه روزي پیدا کوم هغه هم د ما د پلار نیکه دوستان دي یعنې د هغو ډېره ښکلې دوستي پاللې ده ډېره ښکلې افغانیت یې پاللې ده او د امغه نه غنه زم ډیر زیات عزت ورته کوم احترام کوم او د ماته ډیر عزت راکې احترام وکړه د خبرونو په دې شی بو کې لاندې شانتي د عمل رو بیرته زر اگر زو سپوږ مخ خبرونه مه هیروي خلاص په مخ خبرونه دوام ته د خپل خبرونه دوام لري یو ځانګړی سلام یو خاص سلام افغانستان ته چې اوس مهال موږ سره یو ځای شوی دی خپل شپه مو په خیر لمنه چې تر پایره سره مرسته وکړي خاص ازه سره به شو پاتې پښتنه ته دا پښتنه مې بداوی چې تاسو مدني فعالیتونه ډیر لري او کدی مدني فعالیتونه په اړه ته وایس چې زه کله چې ماجرات نه راستور شوم الته ما یو څو درس واخستو چې د غولسونه او د قومونه باید په یو ټغار په یو فکر راټول شي یعنی ولی یو ادمو یو د فرهنګ کلچر او د شرم یو دی دین مو یو ده نو په یو فکر کې هم او په څنګه کې د غستونز چې دلته وی مثال اقتصادي ستونزې دي بیکاری ډېری دي زه چې راغلم دیو فکر سره لاغل هغه فکر دا و چې عام هغه اقتصادي جنبې لرله چې ولست یو اقتصادي کار هم وکړو او هم د ولست د ټولولو په خاطر او هدف مې دا و چې په ملي ارزښتونو باندې او په اسلامي ارزښتونو باندې دغه دوه اصل ما سره و باید دا ولست راټول شي یعنی دغه عوام اقتصادي په لور ځکه چې اړ نشي دغه کسان چې احتیاج وي محتاج وي بخار راغله مزلته یو شرکت مخلص کو په اندو خارجيانو سره یو سامي شرکت ډیر خنیات ملرلو په ترقی کې په ثبات کې په پرمختګ کې اته منابع په هاړه باندې اته وسلوال په اوس په هاړه باندې اته معدنونه دغه
یعنی یو لوی کا فکر را سره وو او دا خارجي دوستانم را سره وو هغه د روسیې واد نه وو نو په قوي امکانات راغلو دلته مو چې مال دل خلکو ته ویل چې تاسو یواله وکړ ټول شي کینی قوم نه مشرو وکړه کل نه مشرو وکړه خبرې او دا د اقتصادي مسایل هم ستونزې ان شاء الله کیږي کنه دام درته کوو تی کار زمینه به هم درته مسایل دا چا اعتبار نه کوو هیڅ اعتبار یې نه کول بیخي بې تفاوته وو حتی زه د مشرانو سره کېناستم وزیر صاحبانو سره کېناستم وزیران مګه متاسفانه داسې خلک هم وو چې بیخي ردولی چې دغه یعنی دوی دغه علاقه ما چې ولې دغه علاقه د هېواد سره قطعا موجوده نه ده دغه مشرتابه وزیرانو کې ما به دوی نه مثال منابع ترنه وغوښتل مثال قالینې مثال دغه مرمر تیږې که نه دغه مسایل کې ما کار کړی ده ما به چې پوښتنه ته کوی تاسو دغه سابقه د دغه مال خوراکې یو سرټیفیکټ خوراکې دنیا خو بل څه وایي سرټیفیکټ نشته تر نن پورې هم نشته که نه او کوم اسناد دوی نه لري مثلا د قالونې په باره کې زه وزیر مینانو سره دغه څه کېناستم چې وره دغه تاریخچه د قالینو راکړه خارج کې تا تاریخچه دا نه وه وایي دا څنګه تجارت کوي بیا لاړو هلمند ته هلمند ته لور د مرمر روخام مرمر مسله وه اغلته مې چې ولیدل اوره تاسو څه رقم کار کوئ دی تولید مې څومره دی ظرفیت څومره دی بیخي ظرفیت موجود نه و هېڅ والي دا ټول مې لیدل یو بې تفاوته مخلوق و څه ته بالاخره دغه ما ملګري چې راسره ول دا هم ډېر خسته شول چې دلته خلک نه غواړي نیت اراده نه لري چې کار وکړي نو هغه وه دا ولس هم حتی بې تفاوته و دغه موضوع کې نو بس همدلته وه چې ټولنې مو جوړې کړې مدنی ټولنې مثال اولین بار ولسی جرګې ته ځانونه کاندیدان کړل ډېره مهمه خبره دا وه چې د ولسی جرګې کاندیدان ته په نه اتیا کال کې موږ ځانونه کاندید کړل هلته 2500 پارلمان وکیلان کاندیدان وو دا مو راټول کړل هلته یو مشکل پیښ شو خیانتونه ډېر وشول غلا وې فساد و سختګي کارونه بلاخره دغه کاندیدان راټول شو ما ویل چې یاره څه ښکلی فرصت دی چې 2500 افغانان چې ځانونه کاندیدان کړي دي او د ملت دپاره اوس به دغه نه یو څه جوړ کړو د یووالی به وساتو متاسفانه هغه کې به هم خلک شخصي فکرونه لرل هغې لرله هغه هم په ناکامۍ سره لاړل یعنی زه تر نن ورځې پرې زه صرف یوه خبره کولی شم چې دغه نیت اراده نه په حکومتو کې نه په ولس کې وه چې دا وطن باید دغه شي مونږ به مصارف کول یعنې داسې هم شوی دی چې مونږ دوستان دا د اوري دروغ ویل غلط کار ده مصارف مو کول فقط که مونږ پیسې لرلې بیا به د خلک راتلل که پیسې مو نه لرلې بیا به دوی فاصله نیوله حتی په یوه ورځ کې ډېره زیاته دردونکې خبره ماته یوه ورځ وه د یمو د ټاکنو مسله وه ځوانان راټول شوي وو ډېر زیات خلک راغلي وو د یوه موسسه وه د هندوستان هېواد هغو دا اکمالوله یعنې پروژه د دوی وه موږ ځوانانو سره غږېدو ډېر زه خوشحاله شوم چې ډېر ځوانان راغلي دي نو دوی سره چې مو اړیکې ونیولې بیا اخر ته وایي چې ځاځای صاحب والله ما به خاطر از این آمدیم بر ما هم پنج سر روپا می داد ما امو به خاطر از این آمدیم اگر تو هم بر ما پنج سر روپا می تی ما می آیم اگر بیادیر خواشی نشم چیز دوان نسل می داغا سیدا یعنی داغا دیمون دی سیاسی فعالیتونا عذاب مرا طول کلل در طول یاوری پا افغانستان که زیادتر عذاب مرا طول کلل چرا سی یو ایواد وش گورو در افغانستان جغرانی ملی خوزخ مجو کلو تقریبا وشت عذاب او څلورنیم سوه بنسټونه قومي شوراګانې هېڅ چا څه کار ونه کړلو نو زه صاحب څنګه مچې د کاندید یادونه وکړه په هغه کاندید کې مو څومره رایې اخیستې وې ما په اول وار کې چې ځان مې کاندید کړلو ما 360 رایې مې اخیستې 360 جالبه دا ده چې ما خلک راټول کړي وو مثال څو رایې لري ما یو جدول جوړ کړی و هر څه مې منظم جوړ کړی و هغه ده نو دا جدول نومر کړی و چې ته کورنۍ کې 15 رایې لري ما تقریبا دغه جدول مې چې حساب کړو 1000 څو نفر ماته تعهد وکړو چې موږ رایې لرو وخت چې انتخابات لاړو 360 رایې یعنې دا ولسم مسته دروغ ویلي
نه داس نه چې ما کوم لوی کمپاین کړی پسې ما دومره نه لور نه درلې خو خلک مې ته مې راغوښتې انډیوالان مې راغوښتې کلیوال مې راغوښتې دي ملګري مې راغوښتې دي دا مې راغوښتې دي یو لست مې جوړ کړو فورمې چې مثال احمد اور بل سګردانی ما کاو فقط خپل پنځه رایې دی راکا دا اته زره څو رایې ما لست ونیولو بس دوی ته مې ویلې چې تاسو رایې راکې هغه هم راسه دروغ وکړل او درې سم شپته رایې مې په اول کې ګټلې بل زاده سم کله چې ځان کاندید کړ او درې سم شپته نومرې یعنی رایې دی واخیسته کنه به څه احساس درلود چې آیا زه کامیابی ګم کنه زه به وکولای شم چې د پارلمان وکیل شم څه احساس درلود امام مبارزه هدفو وکالت چې تلمم د مبارزې دی یو هدف دی پاره مخه یعنی ست هدف مبارزه مبارزه وا نخوالی وی ما غوښتل چې دی ولس یو واقع استاد باید وسم دی ولس غاک باید وسم وخت چې پارلمان ته مونږ اگر چې مونږ مبارزه وکړله تقریبا څو شپته نفر د پارلمان نه باید وتلی وای محکمه مو دایره کړله هغه هم هغه قاضي صاحب مو ایما غاک بو وسوري قاضي صاحب حقیقت نو میدو مون یعنی دغه پروسه ابطال وای یعنی باطل شوی وای دوه خیانتونه ورکشي وو مګم کارځي سب ولر شو بیا مغه خاين ته بیا د سیا ور کړله یعنی مون هدف مبارزه وا امغه مبارزه وا خو پارلمان ته رانګلو رانګلو نو نو ماته مې چې وکیل نشو نو مبارزه خو باید پرې نه کړي او تر نن ورځ پرې دا مبارزه ماشا الله شه تک نه مبارزه مونږ ویاو چې دسه هیوادوال هم د سه شخصیتونو په هیواد کې شتون لري زازا صاحب د خبرونو په دې شیبو کې البته د خبرونو په دې برخه کې گیم لرو گیم مودا سده چې تصویرونه تاسو ته ښکاره کوم تاسو به خپل نظر شریک کړئ سمه ده تصویرونه تصویرونه په دواره ستوګولنه دې تصویر په اړه څه وینا لري زازا صاحب ښه د امارات اسلامي نشان ده دا د یو اسلامي تحریک نشان ده احترام ورته لرو او اسلامي ده اسلام دین ده د دین په اړه کوم هیڅ هم شو ولې موته محترم ده احترام لرم خ قطن من خوخي قطن دې نه قطن من خوخي ولې خ خلق نو بالکل اڅه چې ویلې هغه نو د کومه خ خلق نو دروغ ویلې مثلا دې باندې کې یو خبره تاسو ته کوم د دې غاسوبین پر وړاندې د جلسې گزارش ششنیم د گزارش ششنیم د دې ډیر مشهور او کنه مشهور وګه ما دوی ته اسناد ورول لیکل هغه ته د دې هغه کې اسناد مې ورول لیکل چې دا خط غاسوبین دي دا ظالمین دي قاتلین دي فکر دا او د خسرې اقدامونه خبرم شو قطعا اقدامونه ما نه علاوه چې غاسوبین پر وړاندې یا به شریک و سره یا بو سرټیټه و سره قاتل سره ماته نخ کاری ده ښه د دې شخصیت پر اساس وینا سلیم شاهین خو مونږ تاسو هغه ده یو تکړه ممثل ممثل ده بالکل افغان ده خو خدای دې کوي چې مانه خفه نشي ارزنده نشي کنه کوم سټایل چې دا کوي مانه خوخي د دې کرکټر د دې سټایل نه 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 سټایل مینه خوخي دا کوم برخورد چې دغه کلری صورتي ممثلې کې دا مې نه خوښي خا د دې سندرغاړو لپاره سوې فرا دریا دا هم ماشاالله تکړه بالکل بالکل دا خو هغه خبره چې دلته و لا ماجر شوې نو ګوري باران یې جوړ کړو کنه ایجاد کړو څو نفر سره و ډور ټول تکړه هغه ډېر محبوبیت دی افغانستان خلکو کې لرو لمغه وختم اوس هم ډېر غږ لري حماسي سندري وطني سندري په ټولو برخو کې یو پیاوړ یو غختلغه ده هنرمند به بالکل ډیر خام زازه سبدا براته وای چې په افغانستان کې د هنر پاړه د هنر په ډګر کې څنګه ارزوي هنر راتلون کې څنګه بوي یعنی څه ډول ارزوي تاسو د هنرمندانو د هنر هنر خو د ټولو نیو عکس ده ګوره فرهنګ هنر مو به هنر به فرهنګ به خپل کلچر دا ژوند نشو کولای بالکل یعنی مونږ مثال بزنو ته افغانان وای کنه افغانان د شان لري چې افغانان دي فکر دا نو متاسفانه دا غرزختونه دي مو دا غرزختو ته توجه ډیره کمه شوی دا حتی کوم حتی هیڅ نه ده شوی او کومه برخه کې شی ویم هغه تجارتي مسایل بو
د کوم ټولنې یا کوم سازمان یا کومه شخصي ګټه بو یا غون استفاده شوی ده. متاسفانه زه ډیر خوشاله او ډیر دغه پریشان هم چې د مونږ فرهنګي ارزښتونو ته د مونږ ملي ارزښتونو په ځای ډالر رول پیدا کړی ده. یعنی د یو متاسې اجتماعي او فرهنګي حتی اسلامي ارزښتونه منځ ته ورو ورو ځي او ډیر شان د منځ ملار دي. ارزښت ډالر ارزښت خو پیسې شوی ده او دا اسلام په ورځ جګزي دغه دا باید تغیر وکړي. دا باید تغیر وکړي او د مونږ یې لمن یم چې د مونږ هنري ارزښتونه ته فرهنګي ارزښتونه ته کلچر فرهنګ دود رسم رواج ته مونږ اوسنی واکداران هم باید ژمن پاتې شي، ځکه مونږ دوه حاصله لرو: اسلامي ملي ارزښتونه او فرهنګي ارزښتونه. مو فرهنګي ارزښتونه غیر اسلامي نه وو کنه، ځکه افغانان خو یو غل لري او کله دغه فرهنګ هغه ته کار ونه شي بیا هغه ده بیا نو مړ هغه ده نو مړ هېواد ده مړ خلک دي کنه. بالکل بالکل. اشمه جان خواړه څنګه شو؟ بسر کې خواړه چمتو ده؟ خواړه چمتو ده. چې ما در ته وی چې چمتو ده؟ بس چمتو ده. تا ته بس کې مې ده استاد ولې انده شپږی استاد یاره دلته اشمات ولر ده کنه مو ته پور پایسر استاد وی ډیره بکاري خدای ته د اشمات شاګرد يم بیلان. زازا صاحب دا چې په پخلی کې څنګه یې پاشپزی کې یو لاندې د مې ورسته به تاسو نه سمه ده. قدرمن لیدونکو د خبرونو په دې شیبه کې بیا هم لاندې شانته دا ونه رو بیرته زر راګرځو. جالب پښتنې دا پاتې دي مونږ سره اوسئ. بیا خره خلاص وګمې خبرونه دوام ته خزه از سب څنګه مې چې مخکې د دمینه پښتنه وکړه چې اشپزی کې څنګه یو سره ته وي چې اشپزی کې څنګه یې کوم خواړه خواندور چمتو کولای شي او کوم خواړه سوځولای شي. اول خود څه ده چې مونږ اشپزی یعنی هغه عادت مو چې وسه وکړو یا ولې مثال مونږ څه زده کړل هغه پسکري نظام کې و ځکه زیاتره مسافرې وي قطعات وو نو اگر چې اشپزان مو لرل هغه مو لرل نو مونږ مجبور شو چې څه باید زده کړو هغه د عاجل خوراک دپاره. بیا مهاجرتو ځکه کورنۍ نه وه راسره بچیان نه وو راسره مونږ خپله د هلکان ملګرو بو هغه کوله. زه خپله چندان نه یمه چې ووایمه چې زه اشپز یم خو یو څه په خواله سم چې دی هغه نه لوګي لا سم نه شو څنګه کنه مو اخلي چې کم خواړه خواندور چمتو کولای شي ولا نو خوندور ما ته ویلی ما چې دومره تکړه نه یم کنه زه هغه استراري حالت کې اشپزي کوي سم بسر کې چې از دې نه کنه د سنمون اخلي خپل په جبه چې نه یې په جبه سم چې فارن نه هغه خو بیا وی ویلی چې استاد دې تکړه ده کنه زه کوم استاد نه یعنی په استراري حالت کې ډوډۍ په خواله سم یعنی لوګي ډوډۍ په خواله شي خو خوړه دا ارشه چې وای کنه یعنی استرالیا لات کې کدی دا چې ستوم دی اشپز نه بل نی به دې کوي شم او کچې ته کوري موري خوري هغه دی اشپزانی بیا غنشته یعنی لیاقت نور کې لرم چې دا څه خوړه ته پخ کوم هغه دا خو په خوای شم بیا اپرشتي دا خوړه مې راوړل ان شاء الله صحیح به بل خبر بیا کچیرته مو چیرته بیا د اشپزې لپاره مثال چې خلک لږ وي بیا صحیح خوړه چمتو کوي چې مثال په تاور چې خلک زیات وي بیا د مونږ نه خوړه او ته به وتی کیږي یعنی غلط کیږي نه اوس څنګه له اوس اوس زه صحیح کم دي نه اوس نه پران کم دي صحیح خوړه می چمتو کړی صحیح خوړه مونږ چمتو کړی اشمت چمتو کړی نو می چې ده چین ون چین چیو دا صحیح ده دا اوس ټیکر بس زه دا خوړه تاسو ته راوړم ان شاء الله خوندور به نمراب مو ته راکوي نه کچې ته مثال مونږ باید حقیقت وي چې خوندور دي کنه دي کنه تاسو به چیک کړئ زازې سره اول نه ته به چیک کا اول پتاه ګورم نه ملما تاسو یې مونږه ملما زمونږ ته تاسو به چیک کړئ چې تاسو حقیقت وایتل
پدې خاړو کې به هم حقیقت وایي نه نه ولې نه نه ګوره حقیقت به وایي او په دوکې ما چې چمتو کړم دې چې تور زړه کې کرکه وکي چې مثال به تور دا خوړه خراب دی چې شي دی کنه نه که کوس کوم کوم ستونزه لري خندو سره سره ته وایا نه ستونزه نه سر بسره کې زمت ماینې وای شم ګوره زه دلته ولاړم زه اسنن کې تا و چکل او دې دو عمومي رئیس چې مې د خبرونه او نه دا دای نو بس خیر بس وی وی تکو با وی تکا به خپل نه خپنه شي نه نه والي ها اکیکات به وای نو مشکل وای ګره اکیکات به وای نو مشکل نه به دې سره خپل لهجه کوي اکیکات به وای اکیکات به وای نو خو سره وای اکیکات به په ګټه خبر وکاو اکیکات به وای څنګه وکړ رښتیا به وای دا ټول یو خبر ده نه اني ما خپل غاړه خلاص کړه کنه چې ماته ونی وی چې وروره ګوره اول کې دې ماته غوګي کې ویلیو دا خبره دې پټه کړی و نه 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 ګوره خو یو خبره لکه څنګه غلې شو دا وکیل ګوره دا وکیل صاحب چې دا حقیقت وي وزو حقیقت وي او کنه ټول خبره کې دې اوس بعد اوس بعد راز فشاشي زاده صاحب مهرباني تاسو باندې دې تاسو مهرباني وکړه نو ته برا ته ګوري نه نه زم راځه خو نه نه مانه نه ته نه بس راځم راځم تاسو یاره چې و خوړی چې سره کم ته دې دومره دې چې څه پچاونی ما شاء الله خا اول با زازه سی وی چې سټابل چم تکړی به زه خپل نظر وکړم دغه و چوت وی غوا خې خا پسته شوی ده نو خوند اورم ده کیچ لک کیچ دې زیات چولې دي خو دا غدا چالو چې دلته مو تاسو سره خبرې کولې چې کی به خبر کړی دی کنه واخنه کړه هغه هغه چې بوتل سره خلاص کړی دی چې خو دې کړی دی نه نه ګوره چې پکړی دا خو نه کړی خبره بل ده چې دا ته زې تاسو سره خبرې کولې هغه دې بې فهم ده کې چپ زیات راځي کې نور خوړه صحیح نه خوندور ده لکه دې بوتل نرم ده او دا هغه ما چې خوړې دي دا هغه لکه دا څوته ترخري نه نه ترخنه دا د نور نه تفاوض د سکوي چې خراپاکي چې هغه کوي کنه کرسپي دا دا په چې لک کرسپي چمتو کې چې دا کرسپي یعنی لک خاص سور سي جادر خخوان کې چې دا سي دین نار وي بیا بیا خوان نه کې دا دا لکم پکې دا بس صحیح به نو صحیح نمره مې اخیسته کوم نمره بنور ما دغه مداول ولې د کچالو مګول کنه یو څه خل نه ده مالګه دي چولې نه دي چولې نه مالګه به صحیح ان شاء الله زما مالګه زه ته نه چو په دې خاطر چې د فشار کم زیات نشي فندور دي او او بالکل فندور دي نه نه بس زمرا فندور چې نه یې خوړې چې موږ یې زمانو مې خزاله شو نه تاسو تاسو وڅکل او ما چې کړه ما دې فندور خپل کې چې صحیح به نو صحیح دي نمبر مې خسته ده نه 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 فندور باندې نه اشپ جانا بس کې نه هم باندې نه دې باندې نه تاسو نه زازا سي تاسو ورسته پیغام سره هیوا دولت ایوا دولت په سنه حالات کې حالات کې فقط یو لوی پیغام لرم چې ملي وحدت د تاسو پر وړاندې د تفریقي پر وړاندې ټول باید ودرېږي اسلامي او ملي ارزښتونو ته باید ژوند پاتې شي یو څه چې دوی ما دوی کې ستونزه لیدلې ده یو سره وعده کوي بیا کار بل کوي داسې هغه ما اوسېږي څه ورته وایي دورویا ما اوسېږي دورویا او دوپشتا هغه ما کوي دا ستونزه شته مو په ټولنه کې راست اوسې صادق اوسې ځکه د هیواد په مونږ باندې ټول نه حق لري مونږ یوالی او مبارزه د تعصب سره هر متعصب چې هر پښتون کې ازاره کوزبکی مې پرېږدې خبرو ته مکینه حتی د رسانې نه مم غوښتنه دادا چې مې پرېږدې شړې مجال دې ما ورکوي چې د ایمون دي ملي ارزښتونو پر وړاندې د قومونو د اتحاد پر وړاندې باندې د شخصي غوولري او بل خبره دا ده ورونو هغه څوک چې اوس پتنګ دي او پاسپورتونه اخلي دی یو اتر کې ورونو موږ باندې مسله تیر شوې ده مکوي دا اشتباه مکوي او د حکومت نه د چارواکو نه مغختنه ده چې ولس ما زوروي ولست غواګونی سي دی ولست تونځي چې هغه
د اسلام دین پر خلاف نه وي، په تازه دي ونوسي، ایمون ملي ارزښتونو کې خوندي ووسي، هغه ته باید درناوی وکړي، هغه حقوق باید ورکړي، ولس مه خفه کوي. دغه ما هغه یوه مختنم دی یوه دوال نه دی. مننه ډېر ښکلی پیغام مو درلوده، ډېره مننه کورمادن چې راغلي خپرونې ته، ډېر ښکلی خپرونې تاسو سره درلوده. اشمد نه هم مننه، بصر کې نه مننه چې خوندور خواړه چمتو کړي. تخنیکي همکارانو مننه، نصرت جان مننه، لیدونکو نه ډېره ډېره مننه چې دا ښکلی خپرونې تر پایه ولیده. او که چا لیدلې نه وي، برقونه نشته او یا فرصت نه لري چې وګوري، کولی شي چې د شمشاد ټي وي چینل یوټیوب د لارې، فیسبوک پاڼه د لارې دا ښکلی خپرونه وګوري او خپل مثبت نظر شریک کړي. ډېره مننه. دا د نن خپرونې چې تاسو ته وړاندې کړه، هیله ده چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلي. تر بلې خپرونې چې بیا هم زه فرشته اعظمي ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر کېږم، تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم. تل خوشحاله، اباده او سوکاله، او صفت شیبه و نیکمرغه. الله مو مل شه. لا لدلمو مننه.